बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खबर है कुछ लगदा वीडियो ओ गोरे दका दका जसिनो पुदी बुकी दरले मुठी बेवा पनिशमेंट लेस गिला सो बदलता लेस गिला सो बदलता वाला याओ द्रम पनिशमेंट डांस वकाम द्रम पनिशमेंट बैक सेटअप वकाम सही शो सलोरम पनिशमेंट सके पनिशमेंट कौन करना मैं मकावा एफ आर पनिशमेंट के इकोनॉमिक के اگر شاعر وائی کہ نا دل کے پپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے تاسو په حقیقت کے دخپل ځان نه تپوس اوکے چې د لایو ټیک ټاکرز ویډیو کله وګوره ستاسو احساسات سی ستاسو سره د خپل بچو غمی ستاسو سره د خپل نسل غمی ستاسو سره دا فکر وی چې دا سیزونو کې زما په کور کې زما ماشومان زما لونه او زما بچی وګوري نو داغو ذهن به کم حد ته رسی زه په هر فورم باندې مونږ لګیا یو د دې خلکو مذمت کو اگر چې مناسب اوس هم نه ګڼم چې په خپل سوشل میډیا پیج دا خلک راولم دا دومره هم زه دوی ته ویلیو نه ورکوم خو زه حیران هغې خلکو ته یم کم خلک چې په ممبر د انقلاب خبرې کی کم خلک چې د سیاسي جلسه کې په سټیج د انقلاب خبره کی او کم خلک چې په ایوان اقتدار کې د انقلابونو قیسې کی خو هغو ته دا پته نه لګي چې کم جهاد د دې خلکو خلاف پکار دی د دې خلکو خلاف چې کم په فرنٹ لائن را تل د وخت ضرورت دی په هغې څوک خبره نه کی هم دې خلکو مونږ زمونږ نسلونه او زمونږ د معاشرې اقدار بیخکونی وکړه زه او زمونږ نسلونه چې دي که دا یقین ولرئ د مهنګایۍ د لاسه دومره تباهي نه راځي د بېروزګارۍ د لاسه دومره تباهي نه راځي او دا درته هم ویمه چې فرض که زمونږ کشران زمونږ نسلونه ټوله ورځ هسې ناسي څه کار نه کړي دومره تباهي نه راځي خو دا کم اخلاقي اقدار تباهي چې روانه ده که نه تاسو یقین وکړئ که فرض که څوک په پلین دا غواړي که نه چې زمونږ نسل تباه کړي نو په شل کاله دیرش کاله پنځوس کاله پلانینګ به کړي خو دا ود ان نایټس چې دی زمونږ نسلونه تباه کړي زمونږ د نوجوانانو ذهنونه یې تباه کړو زمونږ د کشرانو خویونه یې تباه کړو زمونږ د ایجوکیټډ کلاس نه سړیتوب ویستو خو څوک پرې خبره نه کړي لایو ټیک ټاکرز دي راځي لایو ګیمنګ کړي او د هغې د وجې څوک اډو وایي نه چې دا څه یو ظلم روان دی زه ډېر په افسوس سره ویمه که نه هر سکول آف تھاٹ چې دی د دوی خلاف پیل دی که هغه هر څوک دی کو اسلامسټ دی که رایټسټ دی او که لیپټسټ دی که هغه په سوشل میډیا هسې څوک کار کوونکي دي که هغه استاد دی که هغه انجینیر دی که ډاکټر دی که وکیل دی که صحافي دی ایون د دې خلکو خلاف څوک آواز نه اوچتي خو تاسو یاد ساتئ که نه مونږ که تاریخ وګورو که نه او مضبوطې معاشرې د ویښ نه چا ختمې کړې دي نو هغه د هغو نسل چې دی اخلاقي طور خراب کړی دی دا تاسو اینه که نه دا کمیسونه اوباسي دا خپل وجود اندامونه ښایي کنزل ښایي خلکو ته او زه ډیر زیات حیران په دې ما چې د دې خلکو پروموشنز هغه خلک کی څوک چې ورته ګفټنګ کی دا ګفټنګ چې څوک کی کنه یو تپوس تاسو ته په اخر کې اقدام دا ویډیوز تاسو خپلو کشرانو ته خوښه تاسو خپل لونو ته خوښه تاسو خپل زامنو ته خوښه تاسو خپل بچو ته دا خوښه چې نه یې شی خوښ په خپل ولې ګوره ولې دا پروموټ کوي ولې ورته ګفټس ورکوي ولې د دوی هغه د دې ویډیوز د وجې نه د دوی پروموشنز کیږي د دوی انګیجمنټ سیوا کیږي په اخره کې زه ریکویسټ کوم په دې جهاد کې هر سړی شامل شي د دې خلکو انګیجمنټ سې دی ختم کې او د دې خلکو پروموشنز ختم کې او یو درخواست هغې خلکو ته کومه که نه بار بار کومه کوم خلک چې په سیاسي میدان کې د پښتنو د بدلېدو او د پښتنو له د حق ورکولو دعوه کړي په دې سیس پورې لږ ونخله یاره دا روان څه دي